Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Tanver Akram. I am reading class 9 in Janar Middle School. The topic of my presentation is mitochondria. What is mitochondria? Mitochondria څه ته ویلی شي؟ نو mitochondria زموږ سوتې ده د ګریک ورډ نه. مایټو چې کوم دی دا تریډ ته ویلی شي او کانډریا چې کوم دی دا ګارنورس دانېدار ته ویلی شي. نو مایټوکانډریا زموږ سره دا یو ټرم دی، د دې معنا دا ده چې مایټو مین تریډ او کانډریا چې کوم دی دا ګارنورس ته ویلی شي. بیا د مایټوکانډریا د ډسکوري چا کړې ده؟ نو دا ډسکوري کړې جرمن ساینټسټ و رچرډ اټمن. د په 1890 کې کړې وه دا ډسکوري. بیا دې ډیفینیشن موږ داسې کوو چې مایټوکانډریا آر ممبرین باونډډ ارګانیل. دا داسې یو ارګانیل دی چې دې د ارګانیل نه دا داسې یو ارګانیل دی چې دې د ارګانیل نه ممبرین تاو دی present in the cytoplasm of all eukaryotic cell. نو دا په هغه سیلونو کې موجود دي کوم نه چې ټرو نیوکلیس پکې مطلب د هغه د ارګانیل نه ممبرین تاوي، دا به داسې سیل کې د هغه په سایټوپلازم کې به دا موجود دي. They produce energy in the form of adenosine triphosphate ATP مطلب ATP. دا به انرژي پیدا کوي د په شکل د adenosine triphosphate کې. بیا د دې ایکسپلینیشن دی چې it is absent in prokaryotic cell. دا اوس موږ ویلو که نه دلته چې په یوکریاټک سیل کې دی، نو د یوکریاټک سیل دا خصوصیت دی چې دې کې به ټرو نیوکلیس وي. نو په پروکریاټک سیل چې کوم دی په دې کې به ټرو نیوکلیس نه وي، د دې د ارګانیل نه ممبرین هم نه وي تاو. نو دې د وجې په دې کې ایبسنټ دی. نو بیا دلته یو کوېسچن راځي چې دې کې مطلب انرژي بیا څنګه تیارېږي په پروکریاټک سیل کې؟ نو په دې کې انرژي د انرژي پروډیوس پروکریاټک سیل and by mesosome or by anaerobic respiration. نو په دې کې انرژي د میسوزوم په ذریعه باندې تیارېږي یا anaerobic respiration په ذریعه باندې تیارېږي. بیا وایي چې مایټوکانډریا آر ډبل ممبرین باونډډ ارګانیل. نو مایټوکانډریا چې کوم دی دا زموږ سره ډبل ممبرین باونډډ ارګانیل دی. مطلب دا چې کوم زموږ سره ډایګرام دی په دې کې یو اوټر ممبرین دی یو د انر ممبرین دی، دې د وجې ورته ډبل ممبرین باونډډ ارګانیل وایي. دا بیا پاور هاوس اف د سیل دی. نو بیا د دې موږ شیپ و چې راډ شیپ دی، دې ته که تاسو خیال وکړئ د دې راډ شیپ دی، دې ته وګوره دا داسې د راډ په شان دی، دې د وجې دې ته راډ شیپ وایي. د دې سایز چې بیا کوم دی نو د 0.5 نه واله د 10 مایکرومیټر پورې دې سایز دی. بیا د دې فنکشن موږ وو چې ریګولیټ میټابالیک اکټیویټي، دا به میټابالیک اکټیویټیز کوي د دې د وجې نه دا مایټوکانډریا. پروموټ د گروث اف نیو سیل. نو دا به انرژي ورکوي نیو سیل ته، دا به چې سیل غټ شي دې د وجې نه. help in detoxification of ammonia. نو دا به کم خطرناک امونیا چې دي دا په هغه کې هیلپ ورکوي چې دا نارمل ته راولي. بیا انرژي پروډکشن. نو د دې خاص کار به دا چې دا به انرژي پروډکشن به کوي. نو د دې یو خاص کار دا دی. فنکشن ان ډایجسټیو سیسټم. د دې کار دا دی چې دا ډایجسټیو سیسټم دی، لکه مطلب دا به بریک ډاون اف مالیکیول کوي، دا به مطلب ګلوکوز چې کوم دی هغه به ماتوي. بیا دې سره زموږ دا چې کوم دا ډایګرام دی نو د دې ګوره دا یو اوټر ممبرین دی، دا انر ممبرین دی. په دې کې دا چې کوم دی دا ګارنر دا دانېدار چې کوم دی دې ته میټرکس موږ وو. او بیا چې کوم دا دی دې په منځ کې چې کوم دا شی دی دا چې کوم دی نو دې ته کرسټیا وایي. السلام.